ور باندې کېږدي ډېر سواد اغل تستا دش پون کبا دے کمر هم ور باندې کېږدي ډېر سواد اغل اغیارو مناسب دی حجابنا د اغیارو مناسب دی لیارانو پیارو کس حجاب دے لیارانو پیارو کس حجاب دے کمر ہم ور باندھ کی دی رفتار پوری خجل وی لکا گل چی ترفتار پوری خجل وی دغا سی ستا تر وقت پوری افتار دے دغا سی ستا تر وقت پوری افتار دے کمر ہم ور باندھ کی دی دیر سوا اگر جستا دش پون کبا دے کمر ہم ور باندھ کی دی دیر سوا بس جواب کو میارتا رحمان بس جواب کو میارتا و جون دیو تدمرو س جواب دے و جون دیو تدمرو س جواب دے کمر ہم ور باندھ کی تیڑی سوا چستا دش پور کبا دے کمر ہم برباد کی دیر سوار